Welcome to Zama Kale Kurni Kina Kuzhava Tosar Kale Yushi Badi Muka Bani Muja Khpali Makbari Tara Ursi Lui Shaport Makbari Ta O Khaira Sa Muja Lajwuri Makhki Rolu Mui Tosta Musapur Runu Tara Jona Sa Ushe Yu Live Lata Ushe Yu Aghi Kali Kason Da Gare Bas Mush Tanara Makhki Shu Da Gare Pa Shurai Bani Tul Kali Gold Rawandi Sa Makhki Tiyo Shulu O Jona Sa Gwara Gare Tosta Yu Pauran De Rawan De Yim La Rasa O Tosta Mush Da Gare Kauri Shul Kere De Mili Tosta Live Video Gure O Bas Da Wawar Ta Kewe Makhfirat ګوډي زکر ورو ورو روان دي چې هلته کې دا روی جوړیږي روړي به اچولي ده او سم تیرونه شلی او دومره سخت هغه تیره تیره ګټې دي غټې غټې دا چې کوم دی دا د حاجي خادی محمد نمورخیل زوجه صاحبه په حق رسیدلی وه یا هغې جنازه اوس په 10 بجې وشوه اوس دغه د شاکوټ مقبرې ته ګوډي راورسېدو جنازې ګوډی مخکې دی او تاسو وینئ د خیر سره او ټول ملګري چې څومره جوینټ کېږي بس دوا ورته کوي الله دې وبخښي جنازه وشوه دغه د ګوډي رخیږي ورورو او د نور بادر دی عمر بادر دی حسن بادر انشیرین بادر والده صاحبه وه مور یې وه نو هغې جنازه اوس په 10 بجې وشوه ګوډي دغه دی ګوډي ځکه ورو ورو روان دي چې هلته کې روډ هغه دی کور په شروع دی روډۍ په اچولي ده نو هغې باندې لکه ګوډي لکه ورو ورو ځکه روسي چې بیا هلته کې ټایر خروپېږي که نه او دغه جنازې ګوډي دي کېنه لکه شیخ ښه ډېر شی ګوډي دي کېنه ته مو ته مخې مخې ده کېنه بس ښه ډېر شی ګوډي دي تاسو په وړاندې دي او موږ ته را مخکې شو چې تاسو دې پوره کولی شو لایو او بس تاسو د ویډیو ګورئ زما کلی کوټي کنان فیسبوک او فری فرایډی باندې په یوټیوب کې هم دا چینل تاسو لایک کړئ او په هغې کې هم کتل شئ چې کوم خان فیسبوک نه یوز کوي هغه موږ د ویډیوز چې څومره دي هغه په یوټیوب کې هم کتل شئ او بس ټولو ته ریکوست دی چې دعا ورته وکړئ د مغفرت الله دې وبخښي جنازې ګوډي دي بس استاد عمر غفور ریټرن په کې اخري ګوډی روان دی فلاین کوچ دی نور ګوډي دغه دی راوپت موټرونه دي سوزکي ډبې دي لوټسې دي فلاین کوچونه دي بس عوام پکې شروع ده موسم لږ ګزاره کوي شیخ عباس اخیری هغه په کې وکړه چې بیا به وروز وه ټولو مسافرو ته یې موږ طرف نه بس دعا سلام دی ته و موږ تاسو چې تاسې کورج خوښی وي لکه چې د جنازې ده بس دعا ورته کوې او موږ او دغه دی بس شخاو ټیم ته موږ ځان ورسوو او لږه شانته ماخلو بیا به پس راشو الله حافظ الله په امان